यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी महकम किताबिहि मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक वसल्लि अलल मुअ्मिनीन वल मुअ्मिनाति वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। साहिब सदर ग्रामी क़दर लायक़ सद एहतराम उलमाए किराम, मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, नन्हेदा इज्तिमा द 13 यौलस कालो बशान द आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ज़िला मर्दान सालाना कॉन्फ्रेंस से संगछे नन लसम तारीख़ दे तासु च सहर नन नास चे नो लस घंटे में तासु पूरा के दुन के दी नो सोक सोक चे जर्द लल वाड़ी लाश दे पूरते की माशाअल्लाह। अर्ज़ दादे चे दा पेरा कॉन्फ्रेंस दा अल्लाह पाक दा से करम दे चे दा रबीउल अव्वल पर म्याश करे आगा म्याश चे दा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विलादत बासआदत पके शवे आगा म्याश चे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रिश्तिनी खूबुनो सिलसिला पके शोरो शवे दा आगा म्याश चे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मक्के मुकर्रमे ना मदीने तय्यबे तपके हिजरत फरमाई ले दे और हगा म्याश चे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दुनिया न बगे तशरीफ वड़े दे ज़का ज़मुंग दा खारियान पुख्ताना दगा म्याश दा 12 वफ़ात वाई 12 न मुराद 12 तारीख़ और वफ़ात न मुराद वफ़ात मुबारक यानी दा हगा म्याश दा चिप 12 तारीख़ बाने दा आक़ाए नामदार महबूब किरदिगार शफ़ीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन ख़ातमुन नबिय्यीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पके द मर्गी ज़ैक़ा सकल द अख़पल शान सर मुनासिब नो दे म्याश के द सीरत जलसी की दे म्याश के द सीरत जलसी कीगी दगा म्याश के द सीरत महाफिल मुनाक़िद कीगी खुदा खबर अजान सरयो सही चे दा लफ्ज़ सीरत और दा फ़न द सीरत दा को दुनिया पे जंदले दे न द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मनसब ख़त्म नबूवत द वजन पे जंदले दे महकिल सीरत लफ्ज़ हो न उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा दी
نکدا د قدیم مصنفینو کتابونه راواخلی نو سیرت کتاب به صرف آغا کتاب ته ویلې کېدل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مغازی مبارک ذکر دی پکې دا د محبوب صلی الله علیه وسلم دا ختم نبوت په طفیل باندې د محبوب صلی الله علیه وسلم سره نسبت لرونکې هر خبره چې دا هغه چې محفوظ شوا د فن ته چې دی هغه فن د سیرت د رسول صلی الله علیه وسلم نامه ورکړی شو ربی وای سپرلی ته نو دغه موسمونو کې د سپرلی په موسم کې الله پاک په دغه تامو عالمیانو باندې دا فضل وکړه دا کرم یې وکړه دا رحم یې وکړه چې روحاني سپرلی ولا تاکه دا هغه هستی ولادت با سعادت پکې وشو چې رب کریم ارشاد فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین نو تامو عالمیانو لپاره چې باعث د رحمت ذات دغه میاشت کې تشریف راوړه نو روحاني سپرلی راله کائنات ګټ ګټ کې د کائنات په ګټ ګټ کې چې تاسې ته د دین سپرلی ښکاري مساجد درته آباد ښکاري مدارس درته آباد ښکاري خانقاهونه د الله ضربونو سره درته آباد ښکاري د دعوت و تبلیغ مراکز درته آباد ښکاري دا ټول د محبوب صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت فیضان دی مبارک شه مبارک شه ټولو دا مبارکي نه ده خوښه ځکه ټولو جواب را نه کړ مبارک شه تاسو ټول د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت سپایان یی څوک څوک سپایي د لاس پورته کړي نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاج دار ختم نبوت مبارکی د دې خبرې ده چې قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیہ نن درې ورځې وړاندې ملتان کې عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس کے دا ارشاد و فرمائل ہم عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے سپاہی ہیں نو دا مولانا فضل الرحمن سے رونا شوئی دا مبارکی میں دار ما عرض کا کہ اللہ کریم ارشاد فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین دی علماء کرامنا معذرت سرا بالکل دغه آیت مبارک د شان نزول نا یو اړخته ساده الفاظو کې تاسو ته دا خبر عرض کوم چې الله پاک په دغه حصہ د آیت مبارک کې درې سيزونه بیان فرمایلی دي ما کان محمدن کې نم مبارک ذکر فرمایلی دي ولیکن رسول اللہ کے دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کار مبارک کے ذکر فرمائے دے وخاتم النبیین پدے کے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مقام مبارک ذکر فرمائے عرض میں دا کو نم مبارک کار مبارک مقام مبارک ذکر دے اور اگر سوک با اس کلا نہ گمراہ کی گی
چې نوم مبارک نه خبر شي، کار مبارک نه خبر شي، مقام مبارک نه خبر شي. دا ستاسو وړاندې چې مفتی راشد مدني صاحب دامت برکاتهم العالیه د محبوب صلی الله علیه وسلم د یو فرمان په حواله باندې د دجالون تاسو ته معنا بیانوله. دا دوکه ورکوونکي خلک، دا فریب ورکوونکي خلک، هغې نه هغه کس دوکه نشي خوړی، فریب نشي خوړی، د هغه په دجل کې ګرفتاری نشي څوک چې د نوم مبارک نه ځان واقف کي، څوک چې د کار مبارک نه ځان واقف کی، څوک چې د مقام مبارک نه ځان واقف کی. دا چې کم ناست دی دا ځکه دوکه خوري چې د مقام مبارک نه پیژني، مقام مبارک سره تعارف ته حاصل نه دی، ځکه خو خاتم النبیین باندې تلفظ نشي کوي. یو سړی وایي میں نے قرآن پڑھی ہوئی ہے، مذکر و مؤنث کې فرق نه کوي، خپل هم پته نه لګي که نه. نو تا څرنګه قرآن مجید لستی دی؟ اللہ پاک پا قرآن مجید کی فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین. نو تا سنگ قرآن لستے دے چی دا خاتم النبیین تکے نشی لستے، زکے دا دجل نا گرفتار شا، زکے پا فریب کے راغے، کلن چی راغلے اللہ او دا اللہ رسول سره جنگ شروع کړي. ولی هغه رمیش کمار چې هندو هغه دغه اسمبلی کې دا قرارداد نو پیش کړي چې موږ اقلیتونه چې یو غیر مسلمه چې یو زموږ په نامه باندې دا د شراب لایسنسونه مه ورکوئ. څوک وایي؟ هندو وایي، او مسلمانانو د هغې په خبره باندې غوږ کېنښوده. لایسنسونه ورکړي شو، دا هوټل دا هوټل دا هوټل دا ډیوټي فری شاپ دا شراب خرڅولی شو. شراب حرام نه دی؟ شراب حرام نه دی؟ الله په قرآن کې حرام نه دی ګرځولی؟ آقا په خپل فرمان کې حرام نه دی ګرځولی؟ او چې څوک د الله او د الله د رسول حکم خلاف ورزي کوي دی جنگ کوي او که نه کوي؟ قرآن فرمائی، آقا فرمان فرمائی، د وطن آئین فرمائی چې مرزا غلام قادیانی او د هغې منونکي څوک او دی ولا لوی لوی مناسب ورکوي لګیا. دا اوس آخري خبره چې کومه مخې ته راله، د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت مرکزی نائب امیر حضرت مولانا صاحبزادہ عزیز احمد صاحب دامت برکاتم العالیہ پریس کانفرنس کے دا ہوئے چې اوسنی دا د اسټیټ بینک مینیجر رضا باقر چې دی دا د قادیانیانو هغه دویمې ډلې د لاهوریانو نه دی. نو جنګ یې شروع کړی که نه دی شروع کړی؟ یو مملکت هم او نه په وطن عزیز کې دی نه وړاندې سربراهانو ګستاخ رسول چې چا باندې جرم ثابت شوی هغه نه دی بری کړی، سوا د ده نه پنځه بری کړي دي. آسیه ملعونه بری کړې ده، عبدالشکور شکوره بری کړی دی، وجیح الحسن بری کړی دی،
او دا اوس د یورپی یونین په مطالبه باندې ښځه خاوند شګفتا او د هغه خاوند دی چې دی هغه بری کړی دی نو دا د الله او د الله رسول سره جنگ نه دی اوقاف ایکٹ روڑی چې مسجد په نوم باندې به وقف نشي کېدی د مدرسې په نوم باندې وقف نشي کېدی د خانقاه په نوم باندې وقف نشي کېدی د دعوت و تبلیغ مرکز د پاره وقف نشي کېدی که څوک وقف کوي نو اول به اجازت اخلي او اجازت کې به هغه د دومره ولا د دفترونو چکرې ورکوي چې دا به وایي چې یاره دا ځای وقف کولو نه زما توبه او چې چا دا ټول مراحل چې دي دا طی کړل نو بیا به کمیشنر یا ډپټي کمیشنر چې دی هغې لره به دا اختیاري چې کله دا مسجد مدرسه خانقاه دعوت و تبلیغ مرکز دی غواړي نو دی به دا ولیکي چې دلته کم مقصد دپاره دا جوړ دی دا مقصد نه پوره کیږي لہذا شهیدولم شي خرڅولم شي او د هغې په ځای باندې بل یو کار هم شروع کولی شي نو دا د الله او د الله رسول سره جنگ دی او که نه دی شروع کړی دی دا د ستاسو خلکو د اهل ایمان دباو باندې د ټول وطن نه خبره محدوده کا چا کم ځي تپاره اسلام آباد نه باندې بیا بل ایکټ راوړی دی څه بل ایکټ راوړی دی څه هغه ډومیسټک وایلنس په نامه باندې کورني تشدد په نامه باندې هغه ستا او زما د کور نظام غونډ هغې سره ختمیږي او هغه د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم قانون سره خلاف دی نو دا د الله او د الله رسول سره جنگ دی او که نه دی نو دا نن چې هر کس جاړي څوک د دنیا جړه کوي او څوک د څه دا د دې نحوست دی چې الله او د الله رسول سره دوی جنګ شروع کړي نو دوکه به څوک خوري څوک چې نوم مبارک نه پیژني دوکه به څوک خوري څوک چې کار مبارک نه پیژني دوکه به څوک خوري چې څوک مقام مبارک نه پیژني نمسده ما كان محمد ابا احد من رجالكم ندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاسو سڑو کے دا چاپلار سنم دے محمد لکٹولو آئے سنم دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم معذرت ما اول کڑے دے خجی رب کریم دا لفظ محمد دا سن جوڑ کڑے دے دا اللہ پاک استائن توائی حمد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استائن توائی نعت دا صحابہ کرام و دا اہل بیت عظام و استائن توائی منقبت او دا شاہان و دا نور و خلقو تعریف توائی قصیدہ دا حمد لفظ دا سے دے چجا خاص دے چاپورے دا حمد لفظ دا سے دے چے دا خاص دے چا پورے حمد سمانا دا اللہ استائنا حمد سمانا اللہ استائنا اللہ کریم خپل حمد سرا خپل استائن سرا دا خپل مینی و دا محبت می مولا گول محمد جوڑ ولی زکه چې محبوب صلی الله علیه وسلم لرا دا د الله د استاینې کم کلمات عطا کړي شوي دي او عطا کیږي با هغه کې محبوب صلی الله علیه وسلم سره څوک شریک نشتا څوک شریک نشتا
آقا ارشاد فرمائی دا معراج پشپکے کلا چه رب کریم تا نزدے شما رب کریم نزدیکت بیان فرمائی پخپلا قرآن مجید کے ارشاد فرمائی فکان قاب قوسین او ادنا نو پدغا مقام کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چی اللہ پاک ماتا دخپل حمد او دخپل ستائن دا سے الفاظ القا کلل دا سے الفاظ وحی کلل چی دین اوڑان دے ماتا نو عطا کړي دین وړاندې چاته نو کتا کړي هغه الفاظ اوس هم موږ په مانځه کې وایو ځکه ویل کېږي چې الصلاة معراج المؤمنین هغه الفاظ د ستاینې چې دي هغه دا دي چې التحیات لله والصلوات والطیبات دا خو د محبوب صلی الله علیه وسلم د ژوندون مبارک کی صدا د عالم دنیا کی صدا د معراج د شپې کی صدا آقا ارشاد فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چه روز آخرت کے یعنی دا محشر پا میدان کے کل چوالا امتون چه دے اغبا انبیاء و رسولنا دا سوال کئی چه دا رب کریم پا حضور کے دا درخواست کئی دا شفارس کئی چه اس حساب کتاب دی شوروشی زکا چه دا سختی مونگ نشو برداشت کولے زکا چه ہر سڑے بخپل خولو کے ڈوبوی ہر سڑے بخپل خولو کے ڈوبوی دا زمونگ دا پختنو محاورہ دا چه کم سڑے دیر پا تکلیف کیوی دا آگے متعلق کو سوک تپوسو کی چه دا دا فلانی سا حال دے نمونگ لنڈ خبر ہوتا دا کو چه پخپل خولو کے ڈوب دے محشر پا میدان کے با ہر یو کس چلے خپل خولو کے با ڈوبی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی دا چا خولا با دا دی گیٹو پوری وی دا چا خولا با دا دا پنڈے پوری وی دا چا خولا با دا دا زنگون پوری وی دا چا خولا با دا دی ورانون پوری وی دا چا خولا با دا دا نام پوری وی دا چا با سینے پوری وی دا چا با سٹ پوری وی او دا چا خولا چه دا دا پخلک با دا سوی لکا دا اس پخلک کیزا کیزا پیچا نہیں سشیوی نو ما واگی ویلے وے کنا کیزا آغا دا وسپنے آغا راٹ تا وی چی دوڑا خونو کی سورے وی او واگی آگے سر تڑلی وی نو چې کله هغې له زور ورکوي نو دا اوسپنه چې ده د هغې وښکو سره چې دی جنګېږي زور ورته رسي د هغه ځان له چې دی شان دی کله یې روانولو دپاره راکاږي او کله یې ودرولو دپاره راکاږي او کله په تیزولو دپاره راکاږي خو اس پوهېږي پښتون نه پوهېږي چې کیزه څه ته وایي عرض کو نو آقا ارشاد فرمائل صلی اللہ علیہ وسلم چی دا خلوے والا پا دے وحکو پا منس کی دا سوی لکہ دا اس پا خلق کی قیزہ فرمائی دا ٹول باندے بگرزی آدم علیہ السلام لورزی نوح علیہ السلام لبورزی ابراہیم علیہ السلام لبورزی موسیٰ علیہ السلام لبورزی عیسیٰ علیہ السلام لبورزی ہر پیغمبر بوتا دا ارشاد فرمائی دا زمان کار ندے دا زما کار نہ دے یعنی دا رب پا حضور کے نن ورز دا سفارش کول چی دی دا زما کار نہ دے آخرہ کے جناب عیسیٰ علیہ السلام بہتا فرمائی دا زما کار نہ دے دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کار دے دا غب خدمت کی حاضر نو آقا ارشاد فرمائی دا خلق بمیا ماتا دا سفارش درخواست کئی دا شفاعت درخواست کئی دا گور شفاعت کبرا دیکھا دیکھے منون کی اور نہ منون کی ٹول شامل دی دیکھے منون کی او نہ منون کی ٹول شامل دی ٹول لرا فیدہ رسی ٹول لرا فیدہ رسی زکچہ اللہ سے ارشاد فرمائی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تمنے لے گلے تمنے استولے مگر تام عالمیانو دا پارا باعث دا رحمت دل تبہم چدے محشر پا میدان کے منون کے اور نہ منون کے چدے ہر یو قصبہ دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دغا رحمت عامنہ چدے آبا مستفید کی نو چکلا آغوی دا آقا پا خدمت کی حاضر شی
او عرض کی د شفارس دپاره نو د الفاظو انتخاب کوي هوښیار خلک د ښو الفاظو انتخاب کوي مونږ خلک هم چې چاته د شفارس دپاره وایو د یو کار متعلق نو مونږ وایو چې الله به یې کوي او ته به یې کوې دا غلطه ده الله به یې کوي او ته به یې کوې دا غلطه ده کوي څوک الله او مونږ خلک څه وایي په الله به شي او په تا به شي نو دا هم غلطه ده همداسې یو عاجز بنده ته شهنشاه ویل هم غلط دي شهنشاه صرف هغه دی شهنشاه صرف هغه دی نو څه به وایي یا محمدو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انت رسول اللہ تدا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وخاتم الانبیاء اور دا انبیاء و خاتم سو چکا دے دنیا کے چھ رب آیت نازلین سفرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین نو درے سیزون پا کے ذکر کری دی یو نم مبارک بل کار مبارک بل مقام مبارک او الت محشر پا میدان کے سوک چھ دا سفارش کولو دا پارا درخواست پیش کئی نو آگو یا محمدو نم مبارک انت رسول اللہ کار مبارک وخاتم الانبیاء مقام مبارک ختم نبوت تذکرے ہر زے کی دی ختم نبوت تذکرے ہر زے کی دی کہ آغا کل سنو نو آگ وقت کے ہم دا تذکرے وے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا تذکرہ کے صدے اڑمبے دے ارشاد فرمائی کنتو اول النبیین فی الخلق آزب انبیاء و رسول کے چدے با اعتبار دا تخلیق سرر اڑمبے ما نو چکلت سنو رب کریم دا اغختل چزخ پل ذات مبارک اور خپل صفات مبارک چلے دا آغے تعارف دا پارا مکلف مخلوق پیدا کم نو رب کریم ٹول نوڑان دے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق فرمائلہ زکا کا ارشاد فرمائی کنت اول النبیین فی الخلق دا تخلیق چھ دے دا نور نبوت تخلیق دے دا تخلیق چھ دے دا روح مبارک تخلیق دے آقا نچا تپوس کو آئی کنا صلی اللہ علیہ وسلم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نچا تپوس کو اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاسے دا پارا دا نبوت کلا واجب شو ارشاد فرمائی زا آغا وقت ہم دا اللہ نبیو مچلا آدم علیہ السلام وہ دا خطو ترمنزو یعنی وجود اتھر لا نو جوڑ خاکی وجود اور ارشاد فرمائی یو بل روایت کی چیزا آغا وقت ہم دا اللہ نبی وم چی آدم علیہ السلام لا دا جسم و دا روح ترمنزو مراد دا دے چی دا تخلیق آدم نوڑان دے زد اللہ نبی وم صلی اللہ علیہ وسلم نو عرض میں دا کہو چپ دے عالم دنیا کے قرآن درے خبریں کئی اماغ درے خبری شیدی اگر پا دے عالم آخرت کے پا میدان محشر کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا طلب تا سفارش کولو والا خلق کئی اگر آدم علیہ السلام چی دے دنیا تا تشریف راوڑو نوڑان دے جنت کے پائے دلے دے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نم مبارک سر پائے دلے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کار مبارک سر پائے دلے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام مبارک سر پائے دلے دے زکا چھے دا آقا فرمان دے زنگ پہ دا خبر یاد
ساتئ چرته د حدیث مبارک ذکر راشي نو تاسو به دا وایئ چې د آقا فرمان دی زموږ پې ایمان دی ځکه چې اوس په سوشل میډیا باندې او په ټي وي چینلو باندې چې دی داسې کسان چې دی هغه سرکار د هغې سرپرستي کوي چې هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث مبارک نه انکار کوي لکه جاوید غامدی نو د آقا فرمان دی زموږ پې ایمان نو آقا سے ارشاد فرمائی د جناب آدم علیہ السلام په دغه وجود اقدس باندې په دغه مبارک جسم باندې دا د ښې اوږې نه واله بلا تشبیه دغه ترګسه اوږې پورې چې دی دا دواړو اولو په منځ کې چې دی دا عبارت مکتوب و څه محمد رسول الله محمد رسول الله هو خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے او خاتم النبیین دے آدم علیہ السلام تخلیق کی گی سرا نم مبارک دا آقا سرا کار مبارک دا آقا سرا مقام مبارک دا آقا سرا صلی اللہ علیہ وسلم نو اس منگا دا پینفلیکس سے دا ختم نبوت لگو پا دے دنیا کے مساجدوں کے عیدگاہوں کے مدارسوں کے خانقاہوں کے دا دعوت و تبلیغ مراکزوں نہ باہر اب وہ چوکونوں کیوں زے پزے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نم مبارک و دا کار مبارک و دا مقام مبارک رب اشتہار چولولے دے دا خپل محبوب جناب آدم علیہ السلام ابو الانبیاء ابو البشر خلیفہ فی الارض پملا مبارک باندے اور دا اشتہار گرزے دلی اول پا جنت کے دے دا اشتہار گرزیدل اول پا جنت کے دے او بیا اللہ پاک دا کرم کا چکل اخپل مشیت سر موافق دے دنیا تا دے زمکے تے آدم علیہ السلام را نازل کا بیا تاو زمان دا خوش قسمتی دا چی سرزمین ہند باندے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا آدم علیہ السلام قدمونا لگے دلی دی نو سوچ چڑمبے دا نم مبارک او دا کار مبارک او مقام مبارک اشتہار ستاو زما سیمہ کے چلے دلے حرمین ترستو تلے دے عرفات پا میدان کے چمور بی بی سیدہ حوا رضی اللہ تعالی عنہ سر ملاقات شوے دے اگر رستو خبری دی نو چې سرزمین هند نه چې دی هغه حجاز ته تشریف وړي نو په دې ټول لاره باندې د محبوب صلی الله علیه وسلم د نوم مبارک او د کار مبارک او د مقام مبارک اشتهار یې چلولې نو چې کله محبوب صلی الله علیه وسلم د دغه سفارش طلبګارو خبره منی او دا اللہ پا حضور کے سفارش کئی نو آقا ارشاد فرمائی زبد اللہ کریم دا عرش نلان دے اللہ تب سجدہ ریز شو دا خپل جبین نیاز چڑے اب اللہ تب سر بسجود کم او دا طویل سجدہ چدا دے کی وزد اللہ استائنہ کم او اللہ کریم پا دغا سجدہ کے ما تدخپل استائنے ما تدخپل حمد دا سے کلمات با وحی فرمائی چھ دین اوڑان دے بے چاہتا نی فرمائی لے محمد قول دے چاکار دے دا آقا کار دے وائے کنا صلی اللہ علیہ وسلم اور روز محشر جنڈب یوئی آ جنڈب کمئی آقا ارشاد فرمائی دا وار انبیاء و رسول سرد اخپل امتوننا زماد بیرق و دا جنڈے لاندی و ولاڑی او زماد بیرق و دا جنڈے نامد لیواء الحمد دا اللہ دا استائن جنڈا نو چې الله د استاینې جنډه د چا سره دا الله چې خپل کلام پہ نازلی نړمبه لفظم دا هغې حمد دی الحمدلله رب العالمین
نو آغا هستی سره چې دی بس صرف خپل حمد سره د خپل مینې میم یې یوځای کړی دی محبت میم یې یوځای کړی دی مردان والو خلکو ستاسو په مردان کې هم میم شته دا ټوله جلوه چې تا ته ښکاري دا ټول د میم ده اللہ ذات ماجد دے میم دے اللہ ذات چرے ماجد دے میم دے اللہ ذات چرے مجید دے میم دے اللہ ذات محیی دے میم دے دا اللہ ذات ممیت دے میم دے اللہ ذات مبدی دے میم دے اللہ ذات معید دے میم دے اللہ ذات دا ظالمانو نا انتقام اخستو لپارا منتقم دے میم دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم چرے اگا مشہود دے میم دے مشہور دے میم دے مامون دے میم دے میمون دے میم دے منصور دے میم دے مجتبی دے میم دے مدثر دے میم دے مذکر دے میم دے مزمل دے میم دے مجتبی دے میم دے مرتضی دے میم دے مصطفیٰ دے میم دے محمد الرسول اللہ دے میم دے آو چھ کمزے کے ولادت باسعادت بدگا ربیع الاول میاش کی گی آغا مکہ مکرمہ دا میم دے اور دار الحجرت چی آخنک شہرے کی آنجا دل برس آغا چی یسرب یادے دا قدمون دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگے دل آغا مدینہ منورہ دا میم دے پا آغا کے مسجد نبوی دے میم دے پا آغا کے ریاض الجنہ کے چھے دے یو دا جالو یو چار دیواری دا مقصورہ شریف و توائی میم دے ام آغا کے محراب رسول دے میم دے پم آغا کے مسلح رسول دے میم دے پم آغا کے محراب رسول آغا ممبر رسول دے میم دے ام آغا کے دا چار دیواری چھ دا وسپن جالو دا مقصورہ شریفہ دا میم دے ام آغا کے دمرا گوندے مقام دے چی کمزے کے ما و تا گوندے عاجز دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا حضور کی ادرے گی ہدیہ دا درود و سلام پیش گئی آگے تا مواجہہ شریفہ وائی آگے تا مواجہہ شریفہ وائی میم دے نا مردان والو دا ٹول دا میم نظارے دی خواہ دادا اس دنیا پا گوٹ گوٹ کے ستاس دا انٹرنیٹ پا ذریعہ بانے دا مردان دا دا سپایان دا ختم نبوت چی عمرگر مولانا فضل الرحمن ہم دے دا آواز دنیا گٹ گٹ ترسی لگو آئے کھنا چی تحفظ دا ختم نبوت اور تحفظ دا ناموس رسالت دا بارا منگ بیدار ہم یو تیار ہم یو وائے وائے بیدار ہم یو تیار ہم یو چه قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب داغا خبر ویلو بانے چلے مجبور شا دخپل زڑا حال دتا ہوئے چه عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت چلے دا تحفظ دا ختم نبوت اور تحفظ دا ناموس رسالت دا قم قلا چلا دا آغے پہردار تنظیم دے اور دا سے پہرہ پہ کئی چه ایسیو غل چلے پا دا قلا کے چلے کندر نشی کولے اور مونگے سپایانیو نو دادا اللہ کرم دے دادا آگے منن دا دادا آگے احسان دے چے رب کریم مونگ تا دا سے مشران تاکڑی دی چے آگوی مونگ لردا درس ورکا چے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نم مبارک اپے جنی چے محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم کار مبارک پہ جنی سدے رسول اللہ دے مقام مبارک پہ جنی چے خاتم النبیین دے گورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا محبت کول دا ایمان دلیل دے او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمن سرا نفرت کول دا ایمان دلیل دے سرنگ چے آقا سرا محبت لازمی دے دگرنگ دا آقا دشمن سرا نفرت لازمی دے نو خلقو تا دا پیغام رسول غاڑو
چې زمونږ میرزایل سره هم مینه نشته، زمونږ اسرائیل سره هم مینه نشته، زمونږ میرزایل سره هم نفرت دی او زمونږ اسرائیل سره هم نفرت دی. او چې کم خلک یاران جوړیږي نن حال وګورئ، کم خلک یاران جوړیږي نن حال وګورئ. امریکا چې سرپرست اول ده 50 ملکونه یې ځان سره کړي وو. داسې چېرته نه دی شی. څومره چې جنګونه شوي دي لوی، داسې مقابله چېرته نه ده شوې. یو ځل نیمه دنیا یو اړخته وه، جنګ عظیم اول په وخت کې نیمه دنیا بل اړخته وه، بل ځل چې دی یو څو ملکونه یو اړخته وو، یو څو ملکونه بل اړخته وو. دا پیره چې دی ټول دنیا کفر یو اړخته وو، ټول دنیا کفر یو اړخته وو، او په مقابل کې هغه څوک وو چې چا نوم مبارک پیژنده، چا کار مبارک پیژنده، چا مقام مبارک پیژنده، جامې زړې وې او چپلې شلېدلې وې، خو ټولې دنیا ته دا ښودل چې کله د الله امداد او نصرت راځي نو خړې سترګې دا ټیکنالوجي بوت چې دی دا ماتي. हमदली मोरी सिप्ता ने नंबर जोड़ हा सम तकरीर पर क्यों को पुश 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 जज़ाकर अर्ज दादे कलक सोच कई ज़े यो टके कोम तासुब द पारा ना तासुब बेदारी द पारा कोम तासु खपल मकामु पे जनी अगे द पारा कोम ज़े तदावे चिदा ताफुज द खत्म नबूवत और तहफ़ुज़ द नामूस रिसालत दा द पुख्तनों को वीना के गढ़ दे। तहफ़ुज़ द ख़त्म नबूवत और तहफ़ुज़ द नामूस रिसालत दा द पुख्तनों को वीना के गढ़ दे। अमेरिका 50 मुल्कुना चा तख्तवली दी आगा पुख्तनो तख्तवली दी चिकला मिर्ज़ा गुलाम कादियानी खपल दो कसान ली गलियू अमीर अब्दुर्रहमान ला जिदा मिर्ज़ायत दावत वाला और को द मिर्ज़ायत प्रचार व तको नागवर सचल खड़े हो द तो पुखलोते तड़लियू सचले वर सर खड़े हो द तो पुखलोते तड़लियू अतते सवाल जवाब खड़े हो इंजा बिया इंजा बिया दलेरा शगोर बिया तासरत सको न अर्ज़ा दे कि दा तहफ़ुज़ द ख़त्म नबूवत और दा तहफ़ुज़ द नामूस रिसालत दा द पुख्तनों बवीना के गढ़ दे न कि दा अल्लाह द अल्लाह रसूल पला रबादे रवानवी कम काम अमाते नखुरी हालात राजी याद लरे इस्लाम लरहम शिकस्त निश्ता मुसलमान लरहम शिकस्त इस्लाम लरहम शिकस्त निश्ता मुसलमान लरहम शिकस्त निश्ता दा हालात कराजी नो दा गद्दार दा लासा जाफर अज बंगाल सादिक अज दकन नंगे मिदी नंगे मिलत नंगे वतन कल हम च मुसलमान काम माने हालात राजी नो अगा गद्दार दा वजह सटकी खमेर तउए पर लफ्ज़ मुहम्मद बांधे नुम मुबारक बांधे वर पसेजु कार मुबारक अल्लाह फरमाई वलाकिर रसूल अल्लाह मगर अल्लाह रसूल
دے مگر دا اللہ رسول دے دو نن سوال سوا دو دیش کالا اڑاندے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دغا میاش دولسم تاریخ باندے دا مرگی زیکا خپل شان سر مناسب سکلے دا دے دنیا نے تشریف اوڑے دے ترنن پورے خلق ولیکن رسول اللہ ام دغا ترجمہ کئیسا مگر دا اللہ رسول دے او قیامت سوا پورے دا علماء بچ دا دور تفسیر کئی او قرآن مجید درس کئی ام دغا ترجمہ وکئی چھ ولیکن رسول اللہ مگر دا اللہ رسول ٹولو آئے مگر دا اللہ رسول نو چھ دا اللہ رسول دے نو بیا نوی اتاجت نشتا چھ دا اللہ رسول دے بیا نوی تاجت نشتا کہ دا اللہ رسول ہو نو بیا نوی تاجت وے دا اللہ رسول دے نو بیا نوی تاجت نشتا اور سنگ رسول دے کار سوکار اللہ نہ تپوس کا قرآن مجید دو مقاماتوں کے توائی چھ دا فرائض دا رسالت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلورو لنبے چھ دے اگر تلاوت دا آیاتو دیم چھ دے اگر تعلیم دا کتابو دریم چھ دے اگر تعلیم دا حکمت یعنی سنتو اور سلورم چھ دے اگر تزکیہ لگ سو چکا ماں نوڑان دے مفتی راشد مدنی سے بھی اٹھکے ہو فرمائلو تاسو تیوے چھ ہر یو نبی تھا اللہ پاک دا خپل نبوت دا پارا دلیل عطا کو دا معجزے پر صورت والے صحیح دا دا موسیٰ علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام دا معجزات و ذکر دا تا اکا اس لگ غور سر ووری خواہ موسیٰ علیہ السلام مشہور دو معجزے یو عصا والا معجزہ کونٹے والا او بلا ید بیضا والا معجزہ چھ دا لاس مبارک بے بلا تشبیح دا ترخت لاندے بے اونی ہو چھ رو بے کن دے بریخنا کولا اس کا منگو کم خلق چوائی چھ منگ دا موسیٰ علیہ السلام امتیانیو دا یہودیان دین دا مطالبہو کچھ دا خپل نبیو معجزہ پیش کئی عصا معجزہ پیش کولی شی دا ید بیضا معجزہ پیش کولی شی ٹول نوائی دا معجزات پیش کولی شی عیسیٰ علیہ السلام مشہور معجزے وے مڑی تبے ہوئے قوم باذن اللہ دا اللہ پا حکم باندے پاسے گا مڑے وینا دا عیسیٰ علیہ السلام کارو مڑے بچا جوندے کہو عیسیٰ علیہ السلام دا مادرزاد اڑن دا مور دا گیڑن چوڑن پیداو دا آگے پستر کو بانے وے بلا تشبیح لاس کے خدا لاس خدل دا عیسیٰ علیہ السلام کارو بینا کول کار دا چاہو عیسائیان دا معجزات پیش کولی شی راشا اس دلتا ستاو زما محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا کیو کافر مطالبوں کی چت چھ داوے چھ ولیکن رسول اللہ مگر دا اللہ رسول دے نو دا خپل رسول معجزہ پیش کا قدام مطالبہ کی نہ بیاد دا شیخ الحدیث صاحب نہ مطالبہ نہ کئی بیاد دا مفتی شجاعت صاحب نہ دے مطالبہ نہ کئی بیاد دا علماء مدرسین نہ دے مطالبہ نہ کئی بیاد دا ائمہ و خطباء نہ دے مطالبہ نہ کئی بیاد تاسو دینی طلباء نہ دے مطالبہ نہ کئی دیندار خلق و دا امیر صاحب نہ دے مطالبہ نہ کئی بیاد دا کالج پروفیسر نہ اور ڈاکٹر و انجینئر نہ دے مطالبہ نہ کئی بیاد لاشی چرتا یو دشتے تا اغزیتا چی کمزی خلقو چرتا دا سکول درشل ہم ندے لی دلے صحیح دا چرتا دا مکتب چوکاٹ ہم ندے لی دلے لکا دا باباگان چی دی دا چی پا پٹی کی ناس دی او پٹی کی چی دے کار کھائی نو چی بل پی تیریگی نو اگا وطوئی چی خچ آری نو جواب اللہ سور کئی چار دیکھا کور دے آباد چار دیکھا کور دے آباد یعنی دے بخپل روایاتو کے داد سے گیر دے
خپلو تقالیدو کې داسې ګیر دی د دین متعلق د واجبي غوندې معلومات دي د السلام علیکم او علیکم السلام هم نه وایي. که دې بابا نه چا تپوس وکړه او دې نه مطالبه وکړه چې ته وایې چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی، ستا ژبه دغه کلمې سره لمده ده، ستا په زړه باندې دا کلمه نقش ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله. نو بابا لږ د خپل نبی معجزه خو پیش کا. نو بابا به نه یوه کوي او نه دویمه، بابا به زر کور ته منډه کي او قرآن مجید به وله راوالي چې یان دا زما د نبی معجزه ده. ولیکن رسول الله مگر د الله رسول دی، مگر د الله رسول ټول وایي مگر د الله رسول. معجزه هر امتی سره موجوده ده، معجزه هر امتی سره موجوده ده. دا د ختم نبوت فیضان دی. او څه د رسول الله کار سو، فرائض رسالت سو، تلاوت د آیات، تعلیم د کتاب الله، تعلیم د حکمت یعنی سنت او تزکیه. ما ته دا ووایي مساجدو کې تلاوت د قرآن مجید کیږي که نه کیږي؟ مدارسو کې د قرآن مجید تلاوت کیږي او که نه کیږي؟ خانقاهونو کې او د دعوت و تبلیغ مراکزو کې تلاوت قرآن مجید کیږي او که نه کیږي؟ اهل ایمان په کورونو کې، دکانونو کې، دفترونو کې حسب توفیق تلاوت کوي او که نه کوي؟ نو معجزه د امت په لاس کې موجوده ده او کار رسالت جاری دی، ولاړ نه دی، کار رسالت جاری دی. ها ورپسې څه شی دی؟ تعلیم د کتاب د قرآن مجید تعلیم، نو هغه ترجمه او تفسیر او قرآني علومو چې دی هغه ښودنه په مسجد کې درس قرآن کیږي او که نه کیږي؟ کیږي. مدارسو کې علوم تفسیر چې دی هغه پړاولی کیږي او که نه؟ او کورونو کې او مرکزونو کې او کاروبار ځایونو کې خلک ترجمې والا او تفسیر والا قرآن مجید ګوري او که نه ګوري؟ ګوري. نو کار رسالت جاری دی، کار رسالت جاری دی. ورپسې څه شی دی؟ تعلیم د حکمت دی، یعنی د سنت مبارک تعلیم دی. نه مسجد خو ابتدا ستا د سنت نه کیږي چې محبوب صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې کله مسجد ته ننوځې دا خیخ به بدن نه کې نو دا ټکې به وایې بسم الله والصلاة والسلام علی رسول الله اللهم افتح لی ابواب رحمتک. ابتدا د څه نه کیږي؟ سنت نه کیږي. نو دا د سنت درس چې دی، دا د احادیث مبارک درس چې دی، دا په مسجد کې کیږي او که نه کیږي؟ مدارسو کې چې دی دا 40 حدیث نوالا تر بخاری شریف پورې دا د محبوب صلی الله علیه وسلم دا د فرمانات و مبارک تعلیم کیږي او که نه کیږي؟ نو کار رسالت جاری دی. لاړ شه د دعوت و تبلیغ په مرکز کې، هلته خو ستا د 24 غنټې ژوند چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث مبارک او د عمل مبارک نه درته ښیي. کار رسالت جاری دی. څلورم شی پاتې شو تزکیه. نو تزکیه په مسجد کې هم کیږي چې دا علماء کرام تاسو ته د توحید درس ورکوي، شرک نه مو بچ کوي. دا علماء کرام چې دی تاسو ته د سنت درس کوي، د بدعات او د رسوماتو نه بچ کوي. دا علماء کرام چې دی تاسو ته د حلال روزګار حکم کوي او د سود او د حرام نه بچ کېدو تلقین کوي. تزکیه خو دلته هم کېږي. او که ته تزکیه یادې، تزکیه د نفس سلوک یادې، نو هغې دپاره خانقاه شته دی او هغه خانقاه کې تزکیه کېږي چې کم خانقاه کې د اتباع سنت اهتمامي. هلته مخلوق ته نه رابللی کېږي، هلته مخلوق
خالق ترا بلل کیږي نو تزکیه هم جاری دا ولیکن رسول الله مگر د الله رسول دے چې د الله رسول دے نوی تا عجت نشتا مگر د الله رسول دے معجزه هر امتی سره موجود دا او کار رسالت جاری دے کار رسالت جاری دے وخاتم النبیین مقام مبارک خبر دا او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم صدے خاتم النبیین دے پدگا ٹکی باندے پدگا منصب مبارک باندے چلے دا قادیانیان دجل گئی دا قادیانیان فریب گئی دی دعوائی دا خپل زاننا چی دا خاتم النبیین دا مانا دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر العیاذ باللہ مہر نبوت دے نسوک چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلار باندے چلے دیر وړاندې لاړ شي هغه مهر د نبوت ور باندې ولګي او دې هم نبی شي العیاذ بالله قرآن پچا نازل شوی دی ټول وایي ټول قرآن پچا باندې نازل شوی دی محبوب صلی الله علیه وسلم باندې نو هغوی نه به تپوس وکړو چې دا خاتم النبیین څه معنا چې چا قرآن مجید چا باندې نازل شوی دی دا آیت مبارکه چې چا باندې نازل شوی دا د چا په قلب مبارک باندې نازل شوی دی هغه نه به تپوس وکړو نو اوس څه شی دی اوس 1443 دی 1443 کال دا هجرت دی او محبوب صلی الله علیه وسلم د دنیا نه پرده فرمایلی دا 11 کال دا هجرت باندې یا تاسو مضمون خرابوئ ښه هر پیره تاسو ته دا وایم چې پښتانه یې نه میلمه ناست نو کوربه دې ځي نه خو دا سبق تاسو یاد نه کړه هر ځل یې ما ته یادوئ چې موږ نه خپل سبق هیر نه دی موږ نه خپل سبق هیر خو دا هم سبق دی که نه چې میلمه ناست دي او کوربه ترې نه ځي نو دا هم سبق دی که نه دا خو د نه هر ځل یې هیري قاری صاحب چې دی ډېر شفیق امیر دی ستاسو قاری صاحب ستاسو ډېر شفیق امیر دی خو چې مشر چې دی هغه غوږ را نه کاږي که نه جي نو تربیت صحیح نه کېږي خاریان وایي سونے دا نوالا کھوا تے شیر دی نظر رکھ دا سرو زرو نوڑے والا ورکا او دا زمری نظر پہ ساتا چې تاسو تربیت نه کوئ نو بیا نور به څوک کوي دا ګوره د شرم خبره ده او بیا میلمه درته وایي دا خو د نور هم شرم خبره او بیا تاسو داسې پښتانه یې چې ستاسو یو دعوه ده چې مردان ثوابي 400 تاسو دا وایئ چې موږ په پښتنو تقالیدو کې د پښتنو رسوماتو کې او د پښتنو تحریر او تقریر کې نامور خلک یو نو بیا چې دا حل شي نو بیا خو ډېره بده خبره ده معذرت غواړم ښه خیر نه لږ ما سره هم د شفقت معامله وکئ میلمه سره سړی ګزاره کوي ما سره ګزاره وکئ وکاس ماشوم باندې نان حبیب روشوي ارزه چې انټي مخې ته راشه وکاس ماشوم باندې نان حبیب روشوي ارزه چې د انټي مخې ته راوړل مهرباني بھائی زه نه دومره ښه خطیب یم
او نه دومره جابر یم چې زما د یارې نه چا اودس به پاتې نشي دا جواب صحیح نه دی چې اودس له پاسېدلي نو عرض میں کو ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبیین چې نه دی محمد صلی الله علیه وسلم تاسو سړو کې د چاپلار مگر د الله رسول مگر د الله رسول مگر د الله رسول وخاتم النبیین او خاتم النبیین دے دا نمنون کی چی دی دا دا ختم نبوت منکرین دا دا خاتم النبیین ٹکی غلط ترجمہ و غلط تشریح سر چلے دا امت سر دجل کئی فریب کئی منگ بدا آقا صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت اقدس کی گزارش کو چاہے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن خو اللہ پاک ساس پا دے قلب مبارک بانے بلا تشبیح نازل کرے دے دا قرآن خو تاسو نه صحابه کرامو ازدا کړی دی دا قرآن خو د صحابه کرامو په واسطه باندې د امت ته رسېدلی دی د قرآن مجید کې دا ټکی چې دی وخاتم النبیین د ده څه معنا ده نو محبوب صلی الله علیه وسلم نه سوال مونږ چې دی هغه سوال 222 کاله مخکې رستو کوو آقا د ده جواب 14.5 کاله وړاندې عطا کړی س جواب عطا کرے دا یو حدیث مبارک یو ٹکڑا دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی انا خاتم النبیین انا خاتم النبیین ز خاتم النبیین یم اللہ فرمائی ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین آقا ارشاد فرمائی انا خاتم النبیین کدا خاتم النبیین شی کہ خاتم النبیین شی کہ خاتم النبیین شی معنی یو جوڑے گی کم معنی دا آقا ارشاد فرمائی لا نبی آبادی اللہ فرمائی خبر دا مقام دا خبر دا نم مبارک شوا خبر دا کار مبارک شوا خبر دا مقام مبارک دا سوال نن امتی کئی سوال نن غلام کئی سوال نن عاشق رسول کئی اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ استاس مقام بیان فرمائی خاتم النبیین ددغ خاتم النبیین سمانا دا آقا ارشاد فرمائی انا خاتم النبیین ز خاتم النبیین یہ معنی صدا لا نبی آبادی اس دا علماء تشریف فرما دی دے لا نبی آبادی کے اماغ لا دا چکم لا الہ الا اللہ کے دا سنگا چھپا کلمہ توحید کے دے لا سرا اللہ کریم دا ٹھول معبودان باطل چرے بیخکنی کئی دا سے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے لا نبی آبادی لا سرا چرے دا ٹھول آغا دروغ جنان آغا فریبی خلق آغا دجالان چھ آقا نفس پا دروغ بانی دا نبوت دعوی کئی دا آغی بیخکنی کئی کہ آغا دا اسود عنسیبی دا کمزے دا یمن کہ آغا مسلم کسابی دا کمزے دا نجد دا خاوری دا یماما کہ آغا دا ایران بہاولاوی اور کہ آغا دا پنجاب دا ہندوستان دا قادیان مرزا غلام قادیانوی رب کریم چلے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ مبارک دے لفظ اللہ سرا دا ٹول چلی دا دا بے خوبن نے اویست قیامت سبا پورے قیامت سبا پورے چھ کم یو دروغ جن پاسی کم یو دجال پاسی کم یو چلے اگا کافر پاسی
د محبوب صلی الله علیه وسلم دا د الله نبی عبادي ولا الله توره چې دا هغه باندې زنګ نه راځي، هغه باندې زنګ نه راځي. که ریاست بے وفائی کوي، که ریاست بے وفائی کوي او د بے حیائی او د بے ناموسه صادر په سر باندې واچي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات مبارک او د مقام مبارک حفاظت د پاره چې دی دا انګریز خولې ته ګوري، د انګریز اشارې ته ګوري، دا د انګریز پالیسی ته ګوري، دا د انګریز خوشحالی او رضا ته ګوري، نو بیا الله کریم ولا خالد غوندې کسان را پاسي. اسے خوی نه دی وجلې، اسے خوی نه دی وجلې. دې بدبخت نسیم نامه یې وه، دې بدبخت په دروغو باندې د نبوت دعوه کړې وه. وګورئ سر اوچتولو دپاره موقع وله سله ورکوئ، سر اوچتولو دپاره موقع وله سله ورکوي. تا که د خپل بچي په وجود باندې ټیډي لباس ولیده او څه دې ونه وې، تا د هغې نارینه دی خو د زنانو غوندې حرکات دې ولیدل او څه دې ونه وې، تا د هغې اذان کیږي مسجد ته نه تلله، تا ولیدل او څه دې نه وې، نو بیا مغه وپاسي او تا ته به وایي چې تا ماله څه کړي، همغه وپاسي او تا ته به وایي چې تا ماله څه کړي. نو دې ځای ته چا راوسته؟ دا تا راوسته، پلار راوست. دا ړومبی ورځ چې دا تربیت دپاره دې بچي ته یا غصه کړې وې او یا یې د جیب خرچي بنده کړې وې یا د غیر نصابي سرګرمیانې چې دي دا یې محدود کړې وې، نو دا حل به نه وی شی. دا خبره مې تاسو ته دې دپاره وکړه چې نن که ریاست یو قادیانې اخلي او بل پرېږدي او بل اخلي او بل پرېږدي، نو تاسو هم لږ واګې راکاږئ که نه، تاسو هم لږ تربیت والا ماحول پیدا کړئ که نه، تاسو هم د هغې پټي لره اوبه مه ورکوئ. چا چې الله او د الله رسول سره جنګ شروع کړی ته خو نه ما ته پته ده، خو ستا یار دوست ستا عزیز تربور او ستا تعلق کې به ډېر داسې خلک وي چې د دې په پاټۍ کې به وي. سوال ورته وکئ، اذان کېږي، سوال ورته وکئ، ورته یې وروره دوی نه د برات اظهار وکړه، وروره دوی نه د برات اظهار وکړه، دا ستا ایمان ته خطره ده، دا ستا ایمان ته خطره ده، دوی نه د برات اظهار وکړه. دا نن چې تاسو باندې څومره تکالیف دي، که ستا ګیس نشته لوډ شیډینګ کېږي او ګران دی، که تا ته سلسله بجلی ګرانه کړه، که تا دپاره غوړي چې دي هغه یې ګران کړل، ستا د ضرورت اشیا چې دي هغه یې ګران کړل، ستا د بچو تعلیم چې دی هغه یې برباد کړه، ستا معیشت چې دی هغه یې کېنولو. دا نن هره تباهي چې ستا د روزګار او د دنیا دا د هغې یوه وجه ده چې د الله او د الله رسول سره جنگ په وطن کې شروع دی او ته غلی ناست دی. ته خپل عمل سره دا درته نه یم چې ټوپک راواخله او لوړ راواخله، نه ته دې خپل عمل سره چې دی ګوړه واچوه، ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع ښه شان سره وکړه،
خپل بچی خپل کور خپل معاشره کې چې دی دا د محبوب صلی الله علیه وسلم د نوم مبارک ذکر کوا، دا د کار مبارک ذکر کوا، دا د مقام مبارک ذکر کوا، دغه علما او صلحاو سره کینا، دا د عالی مجلس تحفظ ختم نبوت او جمعیت علما والا سره کینا، دین والا خلکو سره کینا، دعوت او تبلیغ والا خلکو سره کینا. ته دا معاشره درستولو لپاره څه قدم خو اوچت که که نه؟ که تا دا قدم اوچت که ته که واپس رالی، ته که واپس رالی او بل مسلمان د ځان سره را واپس که. واپس رالی څه مطلب؟ دا توبه هم واپسی ده که نه؟ دا توبه هم واپسی ده که نه؟ امون ختم نبوت والا یو، هر سړی ګناهګار دی، ځکه چې د معصومینو راتک چې دی د معصومینو سردار آقای نامدار محبوب کردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعزت سره هغه ختم شو. آقا نفس بیا معصوم څوک نشته. سردار و امام چې تشریف راوړو بس خبره خلاصه. نو هر سړی دی لږ خپل ځان کې تبدیلی راولي. دا کوشش وکړئ، آسانه طریقه ده. دا کوشش وکړئ چې زمونږ هر راتلونکې ورځ د تیر شوي ورځ نه دی دینی لحاظ سره ښیي. هر راتلونکې ورځ د تیر شوي ورځ نه دینی لحاظ سره ښیي. لکه سبا دا دوشنبې ورځ ده، پیر ورځ ده، چې هغه د دغه نن ورځ د اتوار نه د دینی لحاظ سره ښیي. نو بس همدا سفر به جاري شي. نو الله کریم دی ما ته تاسو ټولو حضراتو ته دا توفیق عطا کړي. یاد لرئ ګورئ